على الجرور تاب تاب تبر تاب ازاي؟ شافو وراي؟ ها غاد مي درتي؟ اه تبر تاب جايز تاب تاب لايف يا مدي يا لايف كي خاور خل سیا غلوڑو ملگر یا یا ون ڈبل کی کی ڈبل کی زہرا مننا و دا کی مز زہرا شوا گائز ڈبل ٹیپ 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 جرب دار تا ملگر یو لائیو دسرا شیر کی دا ڈیر خلی غزل و کاری بدش نور و جرم مننا سید گابے تھرا لگاو بنشمان كبو ودر گا خدای دا دیتا بابر بود نه کی چې یوره بس اینا فایې کوم نه ته کړی ځای ها بیا ٹھیک دی په لایو نه چې غر کی په انستګرام نه نه او سناپ چټ نه سناپ چټ کې کلیپ نه ها دا چې سناپ چټ کې کلیپ نه ورکی از یو دین نه نه دای از یو دین نه کلی کرے ودر شوی یې کنا څوک ولې چې وکو زه خو اوس آنلاین شوم څنګه زه خو اوس لایف ته راغلم پرون کوم راغلی والا خیو افغان لوی ته تخلي څنګه زه خو اوس آنلاین شوم پرون زه لایف ته نوم راغلی ها اوکے تو تم یالی نوال چې تاسو در په سار کا سار دا بس بیا به ها نو دې مل دلای هلال رشید تا در په سار کا صحیح دو کیم کې شم پاسې دی را خلما څنګه وعلیکم سلام څنګه نن ګیم کې نه شم پاسې دی را خلما ای بیا و دې ولنه چا په خو کې تړلې چې نه سه پاسې دی مريم خزانه کې وینم را بچه نور وزیر واخا بچه نور گلتا ولی ندی لاش اگر یو لایک دیسرا شیر که والا که گاپی سکی گیا و دا گا یوری دا تا پیپ ویا یو تو پڑا لائی دو آوالا یہ تب ویرشو دا رگا تدا سوا کا چا کا سندرا وا کا چیا شمال دانی مشپو ہاں
يخ شمال تني مشکو زر شهر بل روڑا مسافر للاي قطم سندرو زر شهر بل پتار من دی بید دلا سلامنا یخ شمال دنی مشکو زر شاہ ول رونا مسافر للای پکمو سنگرو زر شاہ ول رونا بس پدا نخلو سگے بس پدا لگو خیایا خلق مسافر دی بس کمبالو نرجک سوال خلیلہ دې درته وایم خلیلہ ته یې وایا لګړ بګړ واورا زه غمجن شپه وا جانانا وز تر سحر پورې وی خناستا وما جانانا زه غمجن شپه وا جانانا وز تر سحر پورې وی جانانا زڑو می در کڑ دے زڑ راکا جانانا زہم جنش پاوا جانانا میاری دخلے پکی سو نشی جار دے شما جانانا زہم جنش پاوا جانانا وز تر سہر پوری وی خناستا وما جانانا بس بس دے فما دیو کڑا پتا وشا جانانا جہم جنش پاوا جانانا وچی پتا وشی تماشی و دیکھو ما جانانا جہم جنش پاوا جانانا ادوالا ای آئی آئی ادوالا ای آئی آئی تین سکمت کا ولی ندی ہاں جانانا بز تر سحر پوری وی خناستا یما جانانا سہم جنش پاوا جانانا بز تر سحر پوری وی خناستا ہوما جانانا والا کئی بات ضرور میں دینے شی خو خیر بات سو نوگو پشی پڑانگے سوکو دبل اچھا نا مکی دبل اچھا دبل ایو اچھا نا مکی راو خان تانا ایمانا نا کی ماندان سایپ نا مکی بینش سنا میگی بینش بینش ها آقا سندارا یوره وایا یا اچه وچه پرینده وایا لپو بربود ده وما کم آیا وا ده بلا ما تا لگ داس کمرا پو ارگاده که چه وی بینو چه چنو منادو ده بینشو بیرزان نشو کهی کنه کم بیتا ما بلا رستو وایا کم آیا ویلیو آگا گانا وایا چه چه شیخ ده وایا لدر اخوالی گانا وا ها مکرن جیرو نکلا بندنو
تو څه د کړکیو کاره باندې دومره غورګ دې سره ده په کینز کې آی؟ ها بدلېږه وای کنه کوم ځای نه واه ورسره ما نه دی نه کومه مینی دا مینی د مزغول دې به غواړم اشوا دلانجو ندی بی غم کرم اشوان دلانجو ندی بی غم کرم نینی دماز غو ندی بی غم کرم یا غریب سمرا لگو نزو کی خلیل امم بیچو گٹلو پنشمنٹ نکی یا یا دغه پنشمنت ده کنه دا موږ چې وګټل څوک به کوي خو تا وایا تم یو غانا وایا سیدو جانان خپل وطن ته روشا شوتلې شنې دی غنم دومره دینا چکالا درگے پھجڑا دی چا دی راتا ویا شیرینا زما دیو کلی را دادا کتب لغان میں دیار کلی تا لگینا دے تو یاری لنڈائی دی ولدائی مد لنڈی ٹک ٹاک نا ڈیر دنگلی دینا یو کال په بل وطن کې تیر کام زیارت خو نه یې چې جانډې بدې ستما منخ د یارې کړې په دا خاندو کې دا کړخ کې خای دې چکر وکړو که نه سچې چې لا کېټې خی وکړو زه په انګړه کې په مستو ودرګا سچے چلا کے تے خی وکڑو زپور مستو لڑا لکھلا دیر وہ وطا ما کنا دا خاص بوی سلام دیرا غلو ترا نغلی ای کیوں چلی مشکو درش دامدو راوڑا سفر لالائی پکمو سنگرو درش غوان راوڑا پکار میں ندی بیزی دل مسافر لالائی پکمو سنگرو گر شاہ والا راوڑا یاری